جی بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمنو کتونکو د پیغام پښتو ټي وي د یو خصوصي خپرونې سره غفران الله یو ځل بیا ستاسو په درانه خدمت کې حاضر یم. هیله من یم چې روغ جوړ خوشحاله او د صحت جامه به مو بدن وي. قدرمنو کتونکو کومه ګوړه چې په پیور فارم کې یا صفا ګوړه چې دی زمونږ او ستاسو کورونو ته رارسیږي او مونږ ډېر زیات په شوق سره خورو، دغه به په دغه پیور حالت کې مونږ ته څنګه رارسیږي او د دې د تیارېدو عمل صحیح دغه تاسو ته در رسولو هڅه کومه. د پیغام ټي وي یو خصوصي خپرونه دا وخت چې دی دا یو تاسو ته راوړې ده. زه موجود دا وخت یم په شیرګل کې د سوات نه په کته چې کومې سیمې دي ضلع مردان خاص کر په هغې کې دا چې دی نو ډېرې زیاتې تیارېږي او دا عمل چې دی ډېر زیات دا ډېر مشهور عمل چې دی دا هم ګڼلی کېږي. دلته دا په څه طریقه تیارېږي د دې طریقې کار صحیح دا به دوی سره خبرې کوو. بهرحال زه تاسو ته لږ ښوول غواړم دا د بهر نه چې دی دې ته اور بلیږي او په دغې کړهي کې د دې دا رس دي او د هغې نه وروسته دې غټ تال ته چې دی دا راچولی کېږي او په دې نه وروسته په دې کې دا چکی چې دی دا تیارېږي. صاحب څنګه حال دی؟ خیر دی جي تاسو خیر د دې ځای د خیره د دې ځای یو علاقه باندې دا کاروبار چې دی دا ډېر زیات دی نو یقینا د ډیرو خلکو د کورونو چولي چې دی غم د دې نه جلابېږي. څه ګڼئ څه احساسات وي؟ ښه خبره ده بده ده؟ دا جي ډېره ښه خبره ده. لکه ګوړه در نو ګوړه خو په دې دیر او بدیار دې علاقه کې هم ډېره چلېږي چې یو کې استعمالېږي بل بې نقصانه ده او د دې زمیندار پکې پیدا هم ډېری او جي یعنې علاقې له هم یو وده او پیدا وده ورکوي. صحیح مهرباني. د دغې ګوړې جوړېدو دا عمل روان دی او یو ملګری را سره ناست دی سره به خبره کوو. مرګري خپل نامه راته ووایه او تعلق ته کوم ځای سره دی؟ زما نوم کامران دی، تعلق د شیرګل سره لرم. شیرګل سره جی. دا راته ووایه دا څه طریقه کار چې کومه ګوړه چې دی دا مونږ ته رارسېږي دا په څه طریقه رارسېږي په دغې طریقه راته لږ ووایه. بس دا خو لاول ګني دغې پیړ ته واچو بیا یې شربت تې وباسو رس بیا یې دې کې د مونږ لکه د جوړ هغه کړو رس جوړ کړو او بیا به جوکمار اور بل کړي او هغې طریقې سره بیا داسې دا پخه شي بیا یې چکی کوو. څومره ټایم لګي بیا؟ په دې باندې تقریبا 1.5 غنټه 2 غنټې. صحیح. او جی دا راته ووایه بیا د دې مخکې څه عملي ده تاسو خرڅوئ که نه دا صرف چېرته څلورې څه ډیلران یې خپل؟ یاره جي دا خو چې د دې ګاڼې څنګه وځي بیا یې مونږ منډۍ ته وړو او چې دې خپل کسان یې بیا هغه اخلي. او نرخونه یې څنګه وي؟ نرخونه خو مختلف ریټونه وي. تاسو له کال په کال ګټه درکوئ؟ جی. صحیح ده. څومره مزدوران تاسو په دې ګاڼه کې کار کوئ؟ مونږ 4 کسان یو دې کې. صحیح. او دا د غونډ کال کې څومره میاشتې تاسو دا کار کوئ؟ یاره تقریبا 15 میاشتې 6 میاشتې 15 میاشتې. جی. دا به دیاړۍ تاسو سره کسان لګیئ؟ او جی په دیاړۍ. صحیح ده ټیک شو. جی قدرمنو کتونکو د پیغام ټي وي یو خصوصي خپرونه نن ستاسو ته سره یو د دې ځای نه شریکه کړه چې د دغې ګوړې تیارېدو عمل څه دی او دا زموږ او ستاسو کورونو ته په کومه طریقه رارسېږي د دې عمل څه د تیارېدو دغه ښایسته مناظرو د خپلې کیمرې په شیشه کې راخوندي کړل او تاسو ته یو کېښودل. یقین ساتم چې تاسو به هم د خپرونې نه خوندونه اخیستي. تر دې بل پروګرام پورې الله د کیمرمن نسیم خان سره اجازت راکوئ. په لوی الله مو سپارم د تلپاتې.